أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. सूरत बकरा द्रेम सिपारा 275 नंबर आयात। दे आयातुन के द सुद हराम वाले जिक्र कीगी। कम बंदा चे सुद खुरी द क़यामत परस द कबर न बदा से पासी लकचा बानी चे पेरियान रागली वे गड वडी की कल यो तरफ ता चुरली कल बल तरफ ता चुरली कल गुर्जीगी कल उदरीगी। द लेवनो पर शक्ल बांधने द कबर न पासी बा वही दा ज़का चे दे बंदवीली री कि सुद हलाल ले, खरीद फिरोख्त तिजारतम हलाल ले और सुदम हलाल ले। नोईदा तिजारत दा से हलाल ले लका असल की चे सुद हलाल ले नु सुदे असल हलाल कर और आगे पशांति हुई तिजारतम हलाल ले। खुदे वही ना तिजारत हलाल ले सुद हराम ले। न द पागल खबर करे दा न प क़यामत के बदे द पागलानो पशांते लरे कबर न रापासी। द सुद पबारा के द पैगम्बर अलैहिस्सलाम इरशादात मुबारक दी। पैगम्बर अलैहिस्सलाम फरमाई वो मोहलिक सिजुन अली दागे नजान बच के मोहलिक हलाकउन के। सहाबे किराम तपोस के या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वो मोहलिक सिजुन असली वे पैगम्बर अलैहिस्सलाम ओ फरमाइल अवल द अल्लाह पाक सर इबादत के या प मखसूस सिफातों के बल सोक शरीक अवल, द्वेम जादू कवल, द्रेम नाहक कतल कवल, सलोरम सुद ख्वड़ल, पिंजम द यतीम माल ख्वड़ल, शपगम द जिहाद पवख के द मैदान जंग न तख्तेदल, उवम नंबर पयो पाक दामन जनाना बांधे द जिना इल्जाम लगोल। दा उव सिजुना मोहलिक री। अवल द अल्लाह सर शरीक गर्जवल, द्वेम जादू कवल, द्रेम ना हक कतल, तो सलोरम नंबर दे सर सुदम यो शांति करो। पैगम्बर अलैहिस्सलाम फरमाई जमा दशपे خوب के उलिदल दो कसान कि ما تراغلل او زي بیت المقدس تبوت لما
منگ مخکې تلو نو د وینو یو دریابو پاغې کې یو سړی ولاړ دی بل سړی د دریاب په غاړه ولاړ دی نو دا د وینو په دریاب کې چې کوم سړی ولاړ دی د دریاب نه بار راوتل غواړي نو دا په غاړه چې سړی ولاړ دی دی په دې سر باندې په کاڼي اولي نو هغه واپس د هغه وینو دریاب ته لاړ شي چې دغه سړی بیا د دریاب نه راوتل غواړي د دریاب په غاړه دا سړی بیا په کاڼي باندې اولي دقه معامله ورسره کېږي پیغمبر علیه السلام فرمایي ما د خپلو ملګرو نه تپوس وکړه چې دا څه حال دی فرشتې وې ورسره دوه وی راته وی چې دا د وینو په دریاب کې چې دا کم سړی دی دا سودخور دی د خپل عمل سزا ورته میلاویږي د وینو په دریاب کې دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی سود اغشتلو والا باندې لعنت سود ورکولو والا باندې لعنت سود ورکولو والا سود اغشتلو والا دوارو باندې لعنت او بعد روایاتو کې دي چې په دې معامله باندې څوک گواه جوړیږي په هغه هم لعنت چې څوک یې لیکي کوم ارزینوي چې لیکي په هغه هم لعنت بل روایت کی دی کہ دا ټول پدی گناہ کے برابر دی بعض روایات کی دی کہ گواہ او لیکن کی باندې لعنت په هغه وخت کې چې د علم وی چې د سود معامله کیږي او دې په گواه کیږي پیغمبر علیہ السلام فرمائی سلور سړي داسې دي چې د هغوی باره کې اللہ پزان لازم کړی دي چې جنت ته به نه داخلي د جنت نعمتونه به نه سکی هغه څلور کسان پاغه کې نمبر 1 شرابی چې د شراب اسکلو عادت وي نمبر 2 سودخور او نمبر 3 د یتیم مال پناحق خوړل او نمبر 4 د مور پلار نافرمان پیغمبر علیہ السلام فرمائی یو سړی چې د سود 1 روپۍ اخوري لکه شپږ دېرش کرتې بدکاري وکړله د سود 1 روپۍ د شپږ دېرش کرتې زنا نه سخته ګناه ده بعض روایاتو کې دي چې کومه غوښه په حرام مال باندې جوړه شي اور د هغې زیات مستحق دی او په یو روایت کې دي چې د مسلمان بې عزتی کول د سود نه زیاته سخته ګناه ده پیغمبر علیہ السلام په ګل کې د میوو خرڅولو نه منع کړې ده یعنی کومه میوه چې په دې باغونو کې قابل استعمال نه وي او خلک یې خرڅوي د دې نه منع کړې ده لکه دا باغونه په ګل کې خرڅېږي میوه لا شوې نه ده او د باغ مالک باغ خرڅ کړ او مخکې فرمایي په یو کلي کې بدکاري او د سود کاروبار چې خور شي نو دغه خلک د الله عذاب له دعوت ورکوي په ځان باندې پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې په یو قوم کې لین دین د سود شروع شي رواج شي الله په هغوی باندې ګراني راولي او په کم قوم کې چې رشوت عام شي د دشمنانو روب او غلبه پې راشي پیغمبر علیہ السلام فرمائی شب معراج کې اوم اسمان ته ورسېدو نو ما د ځان نه پورته رعد و برق دا برېښنا او ګړز ګړوزم ولیدل دې نه پس په یو داسې قوم تېرېدو چې د هغوی دا خېټې
د اوسېدو د مکاناتو عمره غټې غټې وې، د اوسېدو د کورونو عمره غټې غټې خېټې وې، او په هغې کې مارانو او د بهر نه ښکارېدل، دې خېټو کې مارانو د بهر نه ښکارېدل. وی ما د جبرائیل نه تپوس وکړ دا کم خلک دي؟ راته یې وی چې دا سودخواره دي، دا خېټې دونه غټې غټې دي او ماران پکې دي. عوف ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تا پیغمبر علیہ السلام فرمایلیو د دې ګناهونو نه ځان بچ کې چې معاف کېدو والا نه وي. یو په هغې کې مال غنیمت کې غلا کول او دویم سود خوړل، د دې معافي نشته. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې کوم سړي له قرض ورکړی دی د هغه تحفه و ډالۍ مه قبلوه، هسې نه چې دا تحفه و ډالۍ د قرض په عوض کې درکړي وي، دا به سود وي. نو احتیاط په دې کې دی چې د هغه تحفه و ډالۍ مه قبلوه. نو په سود کې د دنیا تباهي هم ده او د آخرت تباهي پکې هم ده. نو سود یوازې دا نه دی چې چاله دې 100 روپۍ ورکړې او لس ته پاسه 100 ته بیا واخلې، یوازې دا سود نه دی، بلکې د دې مختلف نورې طریقې خلکو د ځانه جوړې کړې دي. په بازار کې یو سړی د چا نه قرض پیسې غواړي، ناوله قرض پیسې نه ورکوي، نو یو سودا پې خرڅه کړي ګرانه په قرضو، او هم په دغې دکاندار بیا دا سړی واپس په نغدو خرڅه کړي په کمو باندې. وایي د سود نه خلاص شوم، دی په سود کې گیر شو، او دا رواج اوس په بازار کې زیات دی. عائشہ بی بی رضی اللہ تعالی عنہا ته یو زنانه راغلله، وی ما د ارقم صحابي نه یو وینځه په 800 روپۍ په قرض واغشته، وینځه مې په قرض باندې په 800 روپۍ واغشته، او بیا مې په ارقم باندې په نغدو په 600 خرڅه کړله، ما له 600 روپۍ نغدې راکړلې. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ورته وایي ورشه زید د ارقم صحابي ته ووایه، ارقم صحابي ته ووایه چې پیغمبر علیه السلام سره د حج کړی دی او جهادونه دې کړي دغه ټول برباد شو، که د دې بیع نه توبه ونه وسته واپس کا، کني ستا جهادونه او ستا حج د پیغمبر علیه السلام سره اتبه برباد شو. وی هغه لاړله ارقم صحابي ته وی هغه فورا توبه وویسته او دغه سودا یې واپس کړله. اوس په مارکیټ کې د 80,000 روپو یو شیز په 1 لاک په قرض باندې ورکی، زبانی خبرو شو دا په ما په لاک را خرڅ کا، غوی در خرڅ مې که او شیز والی دکاندار ته مقه ساعت په 80,000 واپس ورکی، 100,000 په دره وړی دی او دلې 80,000 نغدې ورکړې. دی وایي چې ګنې زه د سود نه بچ شومه، ځان دې دوکه که په سود کې ګیر شوې. همجنسه څیزونه دا چې یو بل سره څوک خرڅوي نو سر په سر لاس په لاس وي، کنې دې کې سود دی. لکه غنم د کروندې دپاره زمیندار غواړي یو من غنم د تخم راکه، زه به 1.5 من د اړولو غنم درکم، دام سود دی. غنم که یو طرف ته ډېر اعلی قسم دی او بل طرف ته ادنا قسم دی، سپګوم وهلی دی، جنس یو دی، جیدها وردیها سواء، دې کې کرو کوټه دواړه مساوي دي، برابر دي، من په من به خرڅېږي، که ذره بر کمې زیاتې پکې راغې دا سود دی. ښې قجورې او خرابې قجورې که بدلې یو بل سره نو سر په سر به بدلیږي، کمې زیاتې به پکې نه وي.
نو په سود کې د دنیا او د آخرت تباهی ده. کم بنده چې د سود نه منې نشو او د سود وکړه، د الله د طرف نه دته اعلان جنگ دی. بنده د بنده د زور نه دی، نو د خدای د زور به څه شي؟ دا بنده به سر اخوري، تباه به شي. نو کم بنده چې سود وکړه او دې ډیر مالدار هم وي، دې به خوارو زار شي، د خپلې سرمایې نه به خلاص شي، اخر کې به لیونی کېږي. یو بنده ډیر مالدار د حکومت نه په سود باندې قرضه واخیستله، لږې ورځې پس په مال کې نقصان شروع شو، د خپلې ټولې سرمایې نه خلاص شو، قرضدارې شو، بیا جړل وی ما سره سب کې مونځ کېږي. دومره بدحاله شو وی ما سره سب کې مونځ کېږي، مې بس الله نه معافي غواړه او ځان مجرم او ګناهګار ګڼو، خدای ته جاړه، الله نه معافي غواړه، الله به دې معاف کړي، مونځ در سره کېږي. دومره خفه او دومره جړا یې کوله او ښه ډېر مالدار و، خو لږ غوندې د حکومت نه په سود باندې پیسې واخیستې او د هغې د لاسه ټول مال حال برباد شو. بعضې خلک په دې قسطونو باندې خرڅول او اغشتل کوي. یو سړی دی هغه تاله سیکل اخلي، مثال په طور سیکل دله اخلي، نو سیکل په نغدو باندې په 3000 دی او دی په قرضو باندې تاله په 4000 درکوي. وی پلاني دکاندار ته ورشه، هغه سره زما کاته ده، د هغه نه سیکل بوځه او ماله به 4000 په قسطونو کې راکړي او دی د هغه دکاندار نه په 3000 سیکل والي. دا سود دی. البته د دې طریقه به دا وي چې دا کم سړی تاله سیکل اخلي، دی به د دکاندار نه په خپله قبضه کې یو ځل واخلي، نو بیا دې په تا باندې قرض کې تا سره به نوې جوړه وکړي په 4000، ته وله قسطونه ورکوه، نو دا به سود نه وي. او که تا ته وایي چې زه فلاني دکاندار سره مې کاتل او هغه نه واله، زه به هغه له پیسې ورکوم او ته به ما له پیسې راکړې، دا سود د دواړه پې ګناهګار دي. دارنګې دا بینکونو والا دویم خلکو له سودا اخلي او بیا قسطونه به بینک له ورکې، نو د بینک یو نماینده به لاړ شي، د دکاندار نه به یو څیز په خپله قبضه کې واخلي، نو بیا دې ګاګ سره جوړو کې هغه له دې ورکړي، نو سود نه دی. او که بینک والا کاغذي کاروي وکړله او چټ یې درکړه چې فلاني دکاندار نه سودا یوسه او د هغه سره زمونږ کاته او زمونږ تا سره کاته، بینک والا هم سود خواره، دیم سود خور شو، دواړه به دوزخیان دي. نو هره معامله چې کې نو د عالم نه پکې تپوس وکړه چې زه په دې کې سود کې راځم که نه راځم. نو چې عالم درته وایي سود کې نه راځې، نو سودا وکړه. که درته وایي چې دې کې سود دی، نو ځان ته ساته. دې آیاتونو کې الله فرمایي چې د سود مال الله تباه و برباد کوي. د سود مال دا به تباه و برباد شي، نیست و نابود بشي. یمحق الله الربا و یربی الصدقات، کہ خیر خیرات کے په صحیح طریقہ دے مال کے بلے اللہ برکت واچي، او که د سود کار کې نو یمحق الله الربا، د سود مال اللہ نیست و نابود کی، تباہ و بربادی کی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی ان الربا و ان کثرا، د سود مال اگر چې ډیر ښکاري تا سل ورکړي لسته پاسو سل ته جوړې شي ډېرې شوې، خو انجام یې دا دی چې دا به کمیږي، دې ته به دومره لانجې جوړې شي چې په پاکو حلالو پیسو باندې
په لږو باندې کار کېږي، په دې حرامو د سود په دې پیسو په ډېرو باندې کار ونشي، تباه به شي. او سودخور کفار او اثیم سخت ناشکره دی او ګناهګار دی. الذين يأكلون الربا، هغه خلق چې سود خوري، سود خوري یعنی سود اخلي. لا يقومون، دوی به پاسی نه د قبرونو نه د قیامت پر ورځ باندې. لا يقومون، را پاسی بنا، الا كما يقوم الذي، مگر را پاسی به پشانتا هغه کس يتخبطه الشیطان من المس، چې حواس ورله خراب کړي وي شیطان په مس سره، شیطان مس کړي وي، وهلی وي او حواس ولا خراب کړي وي. يتخبطه، پایمال کړي وي دلره شیطان. خبط دا اوخان چې بل سشي د خپو لاندې کې او چخنې کې، نو دې ته خبط وایي، خبوط هم ورته وایي. کما یقوم الذي، پشانت دا آئی کس پاسی، کما یقوم الذي، لکه چې پاسی اغا کس یتخبط ہو چې حواس خراب کړي وي د الشیطان و شیطان من المس، په مسکولو په وهلو باندې. ذالک بانهم، دا پدی وجه باندې چې بېشک دوی قالوا دی ویل انما البيع مثل الربا، بېشک خرید و فروخت حلال دی، جائز دی. مثل الربا، څنګه چې سود حلال دی، یعنی اصل کې سود حلال دی، نو د هغې پشان دا بیع هم حلال را. واحل الله البيع وحرم الربا، حال دار چې الله حلال کړی دا بیع لرا، خرید و فروخت لرا. وحرم الربا، الله سود حرام کړی دی. فمن جاءه موعظة من ربه، پس هغه څوک چې را ورسېده ته نصیحت من ربه، د رب د طرف نه. فانتهى، نو پس دې د سود د کاروبار نه منې شو. فله ما سلف، پس د لپاره کېږي هغه چې مخکې تیر شوي دي. د سود د حراموالي د حکم راتلو نه مخکې چې کوم مسلمانانو سود کړی دی، د سود مال یې اغشتی دی او ورته معاف، آینده د توبه وباسي، بیا دې نه کوي. فمن جاءه موعظة من ربه، پس هغه څوک چې راغی دته نصیحت من ربه، د رب د طرفنا. فانتهى، نو دی د سود د کاروبار نه منې شو. فله ما سلف، نو د دپاره دی هغه چې مخکې تیر شوي دي. وامره الى الله، معامله د الله ته سپارلې شوې ده. ومن عاد فاولئک اصحاب النار، هغه څوک چې بیا را تک کوي سود ته، د الله حکم راغی دی بیا هم سود ته را تک کوي. فاولئک اصحاب النار، پس دا کسان دوزخیان دی. هم فیها خالدون، دی به همیشه په دوزخ کې وي. چې د خدای حکم یې ونه منه، د حراموالي نه انکار وکړ، نو دی کافر، کافر به همیشه دوزخ کې پروتی. یمحق الله الربا ویربی الصدقات، هلاکی و بربادی اللہ پاک مال د سود، ویربی الصدقات، او زیاتی مال د صدقاتو. بندہ 1000 روپے چاله په سود ورکړي، 1100 ته واغشتي، په ظاهره خو زیاتې شوي، خو دې کې هغه زور نشته کم چې بې سوده مال کې دی، کم چې د خیر او د خیرات په مال کې دی. د دې زیاتوالي مثال داسې دی
لکه یو بنده ناجوړه دی او د بیمارۍ د وجې دا وجود داسې غټ پټ شو خلک وایي سروب دی هغه وایي پړه مې تیاره ده ګرځېدی هم نشم نو دا غټوالی دا د طاقت نه دی دا د بیمارۍ غټوالی دی نو دا د زرو نه چې 1100 جوړې شوې دا غټوالی د بیمارۍ دی دا زیاتوالی د بیمارۍ دی ويربي الصدقات د صدقات مال د خیر او د خیرات مال الله زیاتی والله لا يحب كل كفار اثيم الله محبت نکی نخوخی کل کفار هر ناشکرا یو کافر دی بل کفار دی نو کافر لگ ناشکرا او کفار دیر ناشکرا اثیم گناہگار واللہ لا يحب كل کفار اثیم اللہ نخوخی محبت نکی دا ہر دیر ناشکرا او گناہگار سرا ان الذين آمنوا بشک اغا خلق چی ایمان روڑی دی وعملوا الصالحات وعملی دنی کے کری دی واقاموا الصلاة او منزی قائم کری دی وآتوا الزکاة و زکاة ادا کری دی لهم اجرهم دید پار اجر و ثواب دید عند ربهم دید رب پنیز باندے ولا خوف علیہم نبی حس یر پدی باندے ولا هم يحزنون او نبدی غم جنوی یا ایها الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو دا اللہ نہ اویریگے وذروا ما بقی من الربا او پریگ دے تاسو ما بقی چس باقی من الربا دا سدنا ان کنتم مؤمنین کچر تاسو مؤمنان یہ دا جاہلیت پا زمانہ کے چی کم دا سود مال تاسو اغشتے وے اغا در تماف او آئندہ دا سود مال ما اخلا دا دے آیات نازلے دون مخ کے پا عام و عربو کے دا سود کاروبار رواجو بنی ثقیف قبیلہ وا او دویمہ بنی مخزوم قبیلہ وا دی دوار یو بل سرا دا سود لین دینو نو دا بنو ثقیف قبیلے دا خلکو سودی مطالبہ وا دا بنو مخزوم نا بنی مخزوم قبیلے والا مسلمانان شو نو دا اسلام نا پس کہ بنو ثقیف قبیلے تی دا سود مطالبہ اکرلا نو دیو تے سود خو ناجیز دی اس منگ مسلمانان شویو تاسو لسود ندر کو بنو ثقیف قبیلے و توی دا معاہدے مطابق بمنگ لسود را کوئے زکا چی بنو ثقیف لا مسلمانان نو دا دوار جگڑا پیغمبر علیہ السلام ترا او رسیدلا نو پیغمبر علیہ السلام دوی دا پارا فیصلہ اکرلا یا مخ کس شوی دا اغا شوی نور بسود نوی دا جگڑا پا مکہ مکرمہ کی راغ للا پا دا سی وقت چی مکہ مکرمہ فتح شوی وا وی پیغمبر علیہ السلام دا طرفنا مکہ مکرمہ کے امیر حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دویم روایت کی عطاب ابن اسیدو نو دوی دا اخپل جگڑا دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے پیش کرلا نو دا قرآن پاک دا آیات نازل شو کہ اسلام کے داخلے دو نہ پس دا سود و تمام سابقہ معاملات ختم مخکنی سودو با اس نہ وصولے گی صرف خپل اصل سرمایہ رأس المال با وصول کے او سود بنا اخلے دا اسلامی قانون چی رائج شو مسلمانان خود دے پابندو خو غیر مسلم قبائل چی دا مسلمانانو سر معاہدے وے اوی دا دے پابند شو دا حج پا موقع باندے پیغمبر علیہ السلام چی خطبہ ویلا دا عام قانون اعلان اوکو اوی دا قانون دا یو خاص بندر پارا دا یو خاص قوم دا پارا یا دا مسلمانانو
مالی مفاد دا پارا نا بلکہ دا تمام انسانیت دا تعمیر دا پارا دا اصلاح دا پارا دا قانون جاری شو. نو دا دین مخ کے دا مسلمانانو دا سود دیر مال دا غیر مسلمو پا ذمہ باندے ہو، پیغمبر علیہ السلام دا غی دا معافی اعلان اومو کو. وی فرمائل الا ان کل ربا کان فی الجاہلیت موضوع عنکم کلہ. زمانہ جاہلیت کے سودی معاملاتو کے چکم سودو اگر طول ختم شو. لکم رؤوس اموالکم تاسو دا پارا اصل مالون استاسی لا تظلمون ولا تظلمون. تاسو بم ظلم نکوے پتاسو بانے بم ظلم نکیگی. دا پیغمبر علیہ السلام خپل تر عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا غدیر مال دا کافر و پزیمہ بانے دا سود پاتے ہو، پیغمبر علیہ السلام دا غی دا معافی اعلانو کے ہم ختم. مخی اللہ فرمائی اتقوا اللہ، او یرے گئے دا اللہ نا، وذروا ما بقی من الربا، او ما بقی سود دا فریق دے ان کنتم مؤمنین کچر تاسو ایماندارے. دا ایمان تقاضا دارا چی دا سود پریدا. یا ایوہ الذین آمنو، اے ایمان والو، اتقوا اللہ دا اللہ نا اویرے گے، وذروا ما بقی من الربا، پریک دے اگا چی باقی دی دا سودنا، ان کنتم مؤمنین کچر تاسو مومنانے نو باقی مان دا سودنا ظالم معاف کے پریک دے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کچر تاسو داکار اونک سودم پرین خود، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، پس تیار شے تاسو بحرب من اللہ ورسولہ، جنگ تا دا اللہ دا طرف نو دا اللہ دا رسول دا طرفنا، تاسو تا اعلان جنگ دا اللہ دا رسول دا طرفنا. وَإِن تُبْتُمْ او کچر تاسو توبہ وستا، سوچی دا سدنا نمانی کی گی دا سر دا اللہ دا طرفنا دا رسول اللہ دا طرفنا اعلان جنگ. دا سودی کاروبار ترکم پورے پا اسلامی ملکونو کی گی، دا اسلامی ملکونو با ترقی نکی زکر دوی سر دا خدای دا طرفنا اعلان جنگ شوی دی. نو کم ملک چی دا سود دا کاروبار نا توبہ وستلا دے با مخ پڑوان دیوی، او چی سود کئی دے تباو برباد دی. وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ کچر تاسو توبہ وستلا ستاسو دا پارا اصل مالون استاسو بھئی، لا تظلمون ولا تظلمون، تاسو با ظلم نکوے پچابان لے چی زیادی مال تے والے، ولا تظلمون پتاسو با ظلم نکے گی چی اصل سرمایہ کی در لکمیو کی. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ کچر دا قرضدار استا غریب وی، تنگ دست وی، چالا دے قرض ورکڑی وی، سود خواتا پریگ دا خو اصل سرمایہ کاغتا لنشی در کولے، غریب دے تنگ دست دے، انتظار وطوکا. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ کچر استا دا قرضدار تنگ دست وی، فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ پس انتظار وطوکا مالدار دو پورے محلت والا ورکا. او کدیر غریب دے در کولی نشی نوے بخا. وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ کبخن دے وطوکلا، کہ خیرات دے پیو کبخن دے وطوکلنا دا ستاسو دا پارا دیر اغور دا، ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوئے گے. یو قرضداری لرے فرض کا 1,000 روپے قرض ورکڑی دی، نیٹا پورا شوتا والا ورلے چاہ پیسے راوی غریبی مولا لاستا ندی راغلے لک صبر آتو کا نو ہر رزدا سی دی لک 1,000 دے والا قرض ورکڑی دی لکا چھ 1,000 روپے روزانہ خیرات کے چھ 10 دے دیو کتا نو 10,000 خیرات ثواب دیو شو. واتقوا یوما ترجعون فیہ الاللہ، واتقوا اویرے گے تاسو یومن دا عذاب دا اغیر وزنا ترجعون فیہ کہ تاسو بواپس کولی شے پا دا غیر وز کے الاللہ اللہ تا، ثم توفا کل نفس بیا با پورا پورا بدلور کلی شہریو نفس تا ما کسبت تیرے نفس کم کسب کرے وهم لا یظلمون او پا دیبان دے با ظلم انکلیشی. واتقوا یومن
دا آیات پا اعتبار دا نزول دا طولنا اخری آیات تے دینا پس بل آیات ند نازل شوی دا دے آیات نرستو پیغمبر علیہ السلام یو دیر شرده جوندیو بیا وفات شو او بعض روایاتو کی راضی چی دا دے آیات نہ روز پس پیغمبر علیہ السلام وفات شو ثم توفا کل نفس بیا با پورا پورا بدلور پیشی ہر یو نفس تا ما کسبت چی دے نفس کم کسب کرے وهم لا یظلمون او پا دیوان بظلم انکریشی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم سورة بقرة دریم سپارہ 282 نمبر آیات دے آیات مبارک تا آیت المداینہ ویلیشی او پا قرآن شریف کے دا ټولو نه لوی آیات تے پدے آیات مبارک کے دا معاملات و قانون ذکر کی موجودہ وقت دیتا معاہدات وی نو دا معاہدات و اصول ضابطہ او قانون پدے آیات کے ذکر کی گی موجودہ زمانہ دا لکلو لستلو دا
او تحریر او لیکل د انسان د ژبې قائم مقام دی. 1400 کاله مخکې د دنیا ټول کاروبار زبانی و. د لیکلو او د تحریر څه اصول نه و. نو د ټولو نه مخکې قرآن پاک دې طرف ته د خلکو توجه راواړوله چې معاهدات یو بل سره کوئ نو لیکل کوئ. اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه. چې کله تاسو یو بل سره د قرض لین دین کوئ، ورکړه راکړه کوئ، نو موده او نیټه پکې مقرر کې او ویلې کې. نو یو قاعده په دې ده کې دا ده چې د قرض معاملاتو کې لیکل پکار دي. هسې نه یو فریق نه خبره ایره شي نو لیکل او گواهان په دې باندې به معامله درسته شي، یا یو فریق انکار وکړي. دویمه مسله پکې دا ده چې د قرض معامله کله کیږي نو نیټه دې پکې مقرر شي. د نامعلومې مودې دپاره قرض لین دین جایز نه دی، ځکه دې نه جګړه او فساد جوړیږي. دې وجې نه فقها لیکي چې کومه نیټه مقرر کې نو هغې کې د ابهام نه وي. میاش تاریخ کال دا به پکې معین کړی شي. داسې به نه وی چې غوبلونو کې به درکم، ګاڼو کې به درکم، لونو کې به درکم. نو لونه او غوبلونه او ګاڼې اوس کالو سره روان وي، د دې وقت اوس متعین نه دی. د موسم په اختلاف سره، د زمانې په اختلاف سره دې کې مخکېوالی رستوالی راځي. لیکل پخوا نو او اوس هم ډېرو ځایونو کې خلک لیکل نه کوي، یا خو پوهېږي نه او یا اسې ناراستیو کې لیکل اونه کی. نو مخکې الله فرمایي چې ولیکتب بینکم کاتب بالعدل، لیکل دیو کې ستاسو په منځ کې کاتب بالعدل، په انصاف سره. دا کاتب لفظ چې ویلی دی نو موجوده وخت کې خلک کاتب نه وایي. د قچرو کې چې کوم لیکلو والا دي عرایض نویس، وثیقه نویس، اوس یې دغه نومونه دي خو عوام عرایض نویس هم نه وایي، عرضي نویس وایي. نو دا عرضي نویسان چې دي نو دوی دي لیکل وکړي بالعدل، په انصاف سره. نو دې کې یو هدایت دا ورکړی شو چې دا کاتب او عرضي نویس دا به د یو فریق مخصوص سړی نه وي، بلکې دی به غیر جانبدار وي. غیر جانبدار دی وي، د یو فریق مخصوص سړی دی نه وي. دویم د کاتب او عرضي نویس ته دا هدایت ورکړی شو چې لیکل کې نو په انصاف باندې وکړه، ځکه د بل فانی نفع دپاره خپل دایمي نقصان اونه کې د آخرت نقصان نه ځان بچ کا. او بل کاتب ته هدایت دی چې تا ته الله د لیکلو طریقه ښوولې ده، نو د دې شکر دا دی چې ته د لیکلو نه انکار مه کوه. لیکل چې کېږي نو بیان به څوک کوي؟
وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ بیان با اغا کس کئی چے پچابان حق لازم دے. مثلا یو سڑی قرض سودا واغشتا نو دا گاٹ قرض اغشتون کی دی نو بیان با دے کئی دا دا پزیمہ بانے حق دے دے بوئی چے ما دا فلانینا فلانے سودا واغشتا پا دومر روپو بانے زما پزیمہ بانے دومر روپے دی دا با پا فلانی وقت کے ورکوم تا یو ظلب ورکوم یا لگے لگے ورکوم نو دا بیان با اکی نو دیتا املاوی وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ کہ پچابانے قرض دی پچابانے حق دی نو دی با املاوی دی با بیانو کی در طرفنا اقرارنامہ بوی پلیکلو کہ دا احتمال شتا کہ کمی زیادے پا کراشی نمک کہ اللہ فرمائی وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ دید دخپل اللہ نا او یریگی کہ دا در رب دے پروردگار دے وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا لیکلو کہ دے حس کمی نکی کلدا سوشی معاملاتو کے کہ دا چا پا ذمہ باندے حق وی نو آغا کمزوری وی بیان نشی کولے یا عقلی نوی معشوم وی بیان نشی کولے یا گنگاوی جبے نہ چلے گی یا جبہ بدللا لکلو والا دا یوی جبے دے بیان والا دا بلے جبے دے دوالا دا یو بل پا جبہ نکوئی گی نو دا بیان کولو والا دا دسوک واقدار بوی دا دا ولی او سرپرس بوی اغد بیانو کی دا دے کمزوری دا طرفنا دا دے معشوم دا طرفنا دا دے گنگا دا طرفنا دا دا ولی دا دا اختیارمن اغد بیانو کی یا یو بندہ لیونے دے یا نابالغ دے نو دا دا ولی دے بیانو کی یا یو سڑے پا خبرو نپوئی کی اب چالا اختیار ورکی وکیل بزان لجوڑ کی نو وکیل بے بیانو کی نو بیاد دین پس کی لکل اوشو نو دا لکل با یواز کافی نگنے بلکہ پدے بانے با گواہان مقرر کی ذکر چکلا اختلاف او جگڑ راشی نو پا عدالت کے دا دو گواہانو پا گواہے بانے با فیصلہ کی گی صرف پلیکلو باندے کار کی گی نا بلکہ دو گواہان پکے پکار دی دا گواہے دا پارا ضابطو قانون دارے کہ دو نارینہ بوی یا یو نارینہ او دو زنانہ بوی یو سڑے کی شہادت کئی نامنظور اور کبیشمیر خدے شہادت کئی او سڑے و سرنی دام نامنظور دا سڑی چی در لشہادت کئی نو دا با مسلمانان وی من رجالکم اور دویم دا چی قابل اعتماد بوی فاسق فاجر بنوی ممن ترضون من الشہداء دیکھ قابل اعتماد تا اشارہ شلا جستا خوخ ہوئی گوابا بغیر دا شرعی عذرنا دا گواہین انکار نکی یو بندہ چی گواہ جوڑ کلے شو نو دے دے بیا انکار نکی چی زا گواہی نکو ما زکا دا دا پا دے شہادت باندی دا دے مدعی حق جمدی کی گی کہ دے شہادت نکی دا غا حق ختمی گی نو دا گواہ دے گواہی او قومی خدمت اگنی او دا تکلیف دے برداشت کی گواہی دیو کی یو معاملہ چی کی گی او دغه وقت کې ته چاته چې راشه زمنګ پر معاملې باندې گواشه نو دغه وخت کې بے گوالا
د انکار کولو حق شته چې زه نیم بلبوزه زه ګوی نه کومه، خو چې کله ګواه که او بیا اختلاف راغوي راشه ماله ګوی او که دوی وی نه کومه اوس به دې ګناهګاري. نو د ګواه جوړېدو په وخت کې ګواه ته اختیار شته چې ډېر خلک نور شته، ما مه ګواه کوه زه اوسګار نیم، که ما قچرو ته بوځې نو زه رسره تلی نه شمه، نو بل څوک وګوره ګواه که چې بیا خو په مقدس سره لاړ شي زه د تلو نیم. نو دا اختیار شته ورسره، خو چې کله یو معامله کې ګواه شوې نو بیا به خامخا مقیله ځي. نو لیکل به کې او په لیکلو باندې به ګواهان مقرر کې، که معامله ورکوټې ده او که لویه ده نو لیکل کوه، که د لږ مال لین دین دی هم او که د ډېر دی هم نو لیکل ښه دي، ناراستی مه کوه. لیکلو والا واضح الفاظ دی لیکي، گول مول خبره دی نه لیکي، داسې مضمون دی نه لیکي چې کله د هغې نه یو څه معلومیږي او کله ترې نه بل څه معلومیږي، کله ترې د یو حق معلومیږي کله ترې د بل حق معلومیږي. نو داسې مجمل الفاظ دی نه لیکي، گول مول الفاظ نه واضح الفاظ دی لیکي. ها که معامله د قرضو نه وه، لاس په لاس باندې د نقدو سودا وه، نو بیا که لیکل اونه کې نو ګناهګار نه، خو بیا هم لیکل غوره دي. بیا په دې موقع باندې ګواهان مقررول هم ښه دي، ځکه کله دې کې اختلاف راشي، خرڅوونکي وایي ما خو پوره قیمت نه دی وصول کړی، اغشتونکي وایي څه څیز خو پکې لا پاتې دی، پوره سودا مې وصول کړې نه ده. د آیات په اول کې لیکلو والا ته هدایت ورکړی شو، کاتب او عرضینویس ته، چې دې دې په لیکلو کې انکار نه کوي، او ګواه ته هدایت ورکړی شو چې ګواه دې هم انکار نه کوي. خدا ګواه او لیکلو والا دته به نقصان نشي رسولی، ولا یضار کاتب ولا شهید، کاتب او عرضینویس دته به ضرر نشي رسولی او ګواه ته به هم ضرر نشي رسولی. داسې د څوک نه کوي چې د خپل مصلحت او د فایدې لپاره د ګواه او د لیکونکي مصلحت ته نقصان ورسوي. وان تفعلوا فانه فسوق بكم، که چېرې تاسو لیکلو والا ته او ګواه ته نقصان ورسو نو تاسو به ګناهګار شئ. نو عرضینویس او لیکلو والا ته نقصان رسول او ګواه ته نقصان رسول حرام دي. که عرضینویس د خپل لیکلو فیس وغواړي نو هغه چېړه ما هغه له خپله مزدوري ورکه، که هغه د تلو راتلو کرۍ وغواړي نو هغه له ورکه، چېړه یې ما دا هغه ته نقصان رسول دي. گواہ په عدالت کې پیش کې نو دته به نقصان نه رسي، گواہ به په گواهۍ کې نقصان نه رسي، خو چې چا د پاره ګوی کېږي نو دې به هم ورته نقصان نه رسي. شریعت دا گواه مجبور کړي چې ته به خامخا ګوی کې، گواهی به نه پټه که دې پټه کړه نو ګناه دې وکړه. خو موجوده وخت بل شانتې دی چې کم سړی ګواه شو نو بس هغه باندې یو ناڅاپه قیامت پرې راغی، فیصلې په عدالتونو کې په داسې انداز دي چې کلونه لګیا وي، مقدمه به شروع وي، ګواه به لاړ شي،
نن د یو فریق وکیل نشتا، تاریخ بدل شو. بل رز د بل فریق وکیل نشتا، تاریخ بدل شو. بل رز سیب نه دی راغلی، بل رز د سیب کار پکا پیښ شوی دی. جج نشتا، تاریخونه زیات شو. نه گوازی او راضی او د خپو په سر ناستی او کله ګرځي را ګرځي، ګرمي وي ببوز او پکیم نشتا، بے گناہ مجرم دی او کله پولیسم چیڑی را چیڑی. نو گواه دی اندازې ته ورسېدو چې زما د پلارم توبه زه به بیا ګواه کېږم نه. او چې ګوی وکړي د یو خو حق ثابت شو، بل ورسره دشمني شروع کړي، نه حکومت انتظام کوي او نه بیا فریقین انتظام کولی شي. فریقین به خپلو کې جوړه مو کړي او ګواه پکې مختورن. نو په شریعت کې د ګواه لپاره تحفظ دی. موجوده وخت کې تحفظ نشته، د دروغو گواهان په پیسو باندې گواهان راځي، عدل او انصاف ختم شو. نو حکومت نه پکار دی چې د گواه تحفظ وکړي، چې په صحیح طریقه باندې گواهی کیږي او بیا د گواه حفاظت کیږي. چې کومه پورې دا انتظام نی، نو د دروغو گواهان به گواهی کوي او ټول د ظلم فیصلې به کیږي. نو گواه ته به نقصان نه رسیږي، کاتب ته به نقصان نه رسیږي. لا یضار کاتب ولا شهید. او کاتب بم چاته نقصان نه رسی او گواه بم چاته نقصان نه رسی. دی دواړه دوی بم نقصان فریقینو ته نه رسی او فریقین به دوی ته هم نقصان نه رسی. واتقوا الله، دا الله نه ویریږئ. ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. الله تاسو ته صحیح تعلیم درکړي، احسان در باندې کړی دی. نو دا الله نه ویریږئ. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا تداینتم بدین الى اجل، ہر کله چې تاسو د قرض لین دین کوئ الى اجل مسمى، یو خاص نیټه پورې، فاکتبوه، نو پس ولیکئ دې لرا. ولیکتب بینکم کاتب بالعدل، لیکل دیو کی ستاسو په منځ کې کاتب یو لیکن کې بالعدل په انصاف. ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب. ولا يأب كاتب لكن كده انکار نکئی ان یکتب چی دی لکلو کی کما علمه الله، لکه سرنگ چی اللہ دل تعلیم ورکڑے فلیکتب، نو دی لکلو کی. ولیملل الذی علیہ الحق، املا دے اوئی بیان دیو کی. الذي اغکس علیہ الحق، چھ پچابا نے قرض دے حق دے پہ. ولیتق اللہ ربہ، دے دے اویریگی دا اللہ نہ چھ رب دے دے. ولا یبخس منہ شیئا، کمید نکی پدے کے دا حشہم. فإن كان الذي عليه الحق سفيها، پس کچری بھی اغا کس علیہ الحق چھ پدبان حق دے، سفیہا بے عقلوی، او ضعیفا یا کمزور و ضعیفوی، او لا یستطیع یادی طاقت نلری، ان یملا چھ دے بیان اکی ہوا پخپلا. فلیملل ولیہو بالعدل، پس بیان دیو کی ولی دد کارگزار دد.
بالعدل پا انصاف سرا یو بندہ پخپلا بیان نشی کولے ناغد ازان سر یو نیک بندرا ولی اغد ورل بیان اکی نو دغ بندہ چی منگو تا نیک اوی نو خدای دے نیک کی دے زیادے نکی اسی نا چی ما بوت للی چی مال دا خبرو چل نرازی او مال دا سودا والا لکل رالو کو تے پخپل نم باندیو لکی او ارزی نوی سرف زان لخبرو کی کہ دا ما پنمو لکی او دے خواسم نپوئی گی او بیارستو کاغذ روخے چی گوان پشتا دا خود مال استانلی نو ارزی نویس دم دا خدای نو یریگی او دا کم چی واقدار دے و بیان زما پدے کی نو دے دم دا خدای نو یریگی فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ پس بیان دیو کی ولی دا کارگزار دا واقدار دا بالعدل پا انصاف سرا وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ گواہان مقرر کے وَاسْتَشْهِدُوا گواہان مقرر کے شہیدین من رجالکم دو گواہان ستاسو دا سرونا دا مسلمانانونا من رجالکم ستاسو دا مسلمانانو سرونا دو گواہان فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ پس کچر دو سرینو فرجل وامرأتان نو یو سری او دو خدے ممن دا اغچان گواہان کے ترضون من الشہداء کہ تاسو پر رضای دا گواہانونا ستاسو خوخین اغد و کسان سری یا یو سری او دو خدے گواہان کے دا دو خدے دا یو سری پتے والے عموماً دا خدو خبر ایریگی نو ذکر خدای پاک دو خدے مقرر کرلے کہ دا یوین خبر ایرشی نو دا بل بے ورطوریاد کی ان تضل احداهما کچر ایرشی دا یوی دا دیدوارونا فتذکر احداهما الاخرى پس وریاد بچی دا یو دی بلتا کہ یوین ایرشی نو دا بل بے ورطوریاد کی دا قاضی او دا جج پا مخ کے چی دا دو سڑی گواہی کئی ندوالا با پیوزے الناس نوی یو گواہا پا عدالت کی پیشی او دا بل با بار چا تلر والاری و دا یو نبا تپوسن اوشی گواہی با تواغشتی شی بیا با دے رخصت کے نا غبل برو غوارے و دا غنبا بیان شہادت واغشتی شی دوارا پیوزے با ذکر نکینے کہ دا یو بل ندویز دا کول کئی اور اگوی دا سے گوئی کہ زبم دا سے حکما نو دا دروغ و احتمال پکیرے نو دوارا با جدا جدا کی او گوئی با تواخلے او دخل چی شہادت کی نو دا با دوارا پیوزے ناستی وی جج تا قاضی تا با دوارا وی مخامخ نو دا یو چی بیان کئی کہ ایرش نو دا بلا با والاوازو کی دا پلانے خبر دا سوا یاداش بکئی نو خد دوارا پیوزے وی او سڑی با دوارا پیوزے نی ان تضل احداهما فتذکر احداهما الاخرى کدا یوین خبر ایرشی نو دا بلا ببلی توریاد کی ولا یأبا الشہداء اذا ما دعو انکار دے نکی گواہان اذا ما دعو پکم وقت چدوی گواہے دا پاردا اغسطیشی ولا تسأموا ان تکتبوه ناراستی مکوے سستی مکوے چی لکل او کہتاسو صغیرن او کبیرا کوڑا ما ملوی او کلویا ما ملوی الى اجلے ترخپلے نیٹے پورے نلکلو کے ناراستی مکوے ذالکم اقسط عند اللہ دا خبر دا انصاف دا اللہ پنیزبانے واقوم للشہادتے او دیر درست دا گواہے دا پارا وَأَدْنَا أَلَّا تَرْتَابُوا قریب دا چتاسو شک کی پرینوزے لکلو گواہان مقرر کے إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً حَاضِرَةً تُدِيرُونَهَا بَيْنَكُمْ مگر کوئی تجارت حاضرتن
حاضر لاس پلاس تدیرونها بینکم چی یو بل سره ورکل راکل کوي خرسون کے ورکول کئی اغشتن کے اغشتل کئی فلیس علیکم جناح نشتر پتاسو باندی گناہ اللہ تکتبوها چی تاسو لکل انکے چی لکل انکی گناہ در باندی نشتری ہو بیاہم لکل بہتر دی واشہدوا اذا تبایعتم گواہان مقرر کے چی کل تاسو یو بل سر اغشتل خرسول کوئی ولا يضار كاتب ولا شهيد ضرر دے نہ رسی لکن کی او نہ گواہ لکن کی بم فریقینو کی یو فریق تا نقصان نہ رسی گواہ بم یو فریق تا نقصان نہ رسی ولا يضار كاتب ولا شهيد ضرر بنشی رسول کاتب تا او نہ گواہ تا گواہ او کاتب تا بم ضرر نشی رسولے ہو گواہ او کاتب بم فریقین تا ضرر نہ رسی وَإِن تَفْعَلُوا کچر تاسو دا کار او کئی ضررم او رسو فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ پس بے شک دا پتاسو دا گناہ خبر را وَاتَّقُوا اللَّهَ دا اللہ نہ او یرے گے وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ اللہ تعلیم در کئی تاستا وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اللہ پہر سزبان دے خبردار دے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم صدق الله العظيم سورة بقرہ دریم سپارہ 283 نمبر آیات مخ کے آیات کے دا قرض لین دین بیان اوشو چی لکل کوے پدے آیات کے دا بیان دے کچر تاسو پا سفر کیے او دا قرض لین دین معاملے ضرورت پیخ شو او لکن کے نو پدا سے وقت کے دا اعتماد دا پارا یو سیزو چا سر گانا کیک دا خپل ضرورت پورا کا فرحان مقبوضہ اعتماد دا پارا گانا سیزو رحان گانا مقبوضہ چے قرض ورکون کی با پدے باندے قبضہ کی گانا جائز دا کا ناجائز دا پا عوامو کے دا گانے دا لفظ دیر خطرناک گنلی شی او کم سڑے چے گانا کی ناغتا گانے چی وی او وی گانا چیز طرح پا صف کی منز نکی گی لگ دا گانے وضاحت وورا
گانا د اعتماد د پاره چا سره یو څیز کې خودل جایز دی، هیڅ ګناه پکې نشته دی. البته د گاڼې د څیز نه به فایده نه اخلي، فایده اخیستل تینا ګناه ده. پیغمبر علیہ السلام چې وفات کېده نو د دې نه مخکې د یو یهودي نه غله قرض اخیستې وه. د یهودي قرض غله نه ورکوله، د هغې په قیمت کې پیغمبر علیہ السلام ورسره خپله زغره ګاڼه ایښې وه. زغره ګاڼه کول د غلې په قیمت کې پیغمبر علیہ السلام نه ثابت شو، نو ګاڼه جایز شوله. البته دا یهودی چې پیغمبر علیہ السلام ورسره زغره ګاڼه کېښودله، هغه د دې زغرې نه فایده نه اخلي. دا صرف د اعتماد دپاره ده. که قیمت دته د خپلې پیسې پوره ور نه کړې شوې نو هغه دې دا زغره خرڅه کړي او خپلې پیسې دې ترې وصول کړي. نور د دې ګاڼې والا شریز نه به فایده نه اخلي. مثال په طور یو سړی پیسې قرض غواړي، څوک نه ورکوي، نو ته ورته زما کور دی دا ځان سره ګاڼه کوه ماله پیسې راکړه، هغه وله پیسې ورکړې. نو اوس دا سړی چې دا چا سره کور ګاڼه شو، دا ګاڼچي به دې کور کې خپله اوسیږي نه، دا د سره یو اعتماد او وثیقه ده، د ده قبضه کې به وي. او که چاله په کرۍ ورکه نو دا کرۍ به د ده نه وي، دا به د کور د مالک دپاره جمع کوي. د دپاره صرف یو اعتماد دی چې زما پیسې روکېږي نه، که دا سړی مال خپلې پیسې نه راکوي نو دا کور به خرڅ کو، خپل قرض به ترې وصول کو. نو ګاڼه جایز ده، خو د ګاڼې د څیز نه ګاڼچي دپاره فایده اخیستل ناجایز دي. دارنګ ځمکه چا در سره ګاڼه کړله نو د دې ځمکې پیداوار به د ځمکې مالک له امانت ږدی، دا ستانه دي. که د مالک د طرفه فرض که اجازت وشو نو په دې اجازت هم ځان له زړه مخه کوه، ځکه چې بغیر د دې فایدې نه ته قرض نه ورکوې نو دا ګورې سود دی. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ، او که چېرې تاسو په سفر باندې وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا، او تاسو لیکونکي نه بیامونده، فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ، پس ګاڼه به وي قبض کړی شوې، د قرض په بدل کې به ګاڼه وي مقبوضه قبض کړی شوې، نو قبضه به دې پې وي خو فایده به ترې اخلې نه، صرف قبضه. مقبوضه لفظ کې اشاره دې طرف ته کېږي چې دا ګاڼې والا څیز نه فایده اخیستل جایز نه دي. دا چا سره چې ګاڼه کېښودې شوله، موږ ورته ګاڼچي وایو، دته عربی کې مرتهن وایي. نو مرتهن به د دې مرهونه ګاڼه څیز ته مرهونه وایي، د دې نه به خپل حق وصولولو کوشش کوي، او د دې مرهونه څیز نه فایده اخیستل د ده نه دي، دا د اصل مالک دی. د چا چې دا کور وغیره دی او دې ګاڼه کوي دته راهن وایي. د مال مالک راهن دی چې چا سره ګاڼه کېښوه دا مرتهن دی، کوم چې دې کېښو هغې ته مرهونه وایي. ګاڼه ګروي. فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ، که فرض که یو سړي درنه ګاڼه څیز وانغښتو
او قرض پیسې درکړې اعتماد یې د باندې وکړ ته امین وګڼلې نو ته دا قرض امانت وګڼه او دا به خامخا واپس کې او د خدای نه ویریږه فإن امن بعضکم بعضا پس کچری امین وګڼه بعض ستاسو بعض لرا اعتبار در باندې وکړه فلیؤدِ الذی اؤتمن پس ادایګي دی او کی هغه کس چې امین ګڼل شوی دی امانته دا خپل امانت دی ادا کی ولیتق الله ربه دی او یریږي د الله نه چې رب ده دی ولا تکتم الشهاده مپټوي شهادت لرا گواهی مپټوي ومن یکتمها اغا چاچ شهادت پٹک گوئی پٹکللا فإنه آثم قلبه پس بیشک گناہگار دے زړه دده چې زړی گناہگار شنو ټول بدن یې ورسره گناہگار والله بما تعملون علیم الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ علیم خبردار دی لله ما في السماوات وما في الأرض خاص الله پاک لري ما هغه څه چې اسمانونو کې دي وما في الأرض او هغه څه چې په ځمکه کې دي وإن تبدوا ما في أنفسكم کچره تاسو ښکارا کوئ هغه څه چې ستاسو په زړونو کې دي او تخفوه یا پټوي يحاسبكم به الله الله بپاغي باندې تاسو سره حساب وکي فيغفر لمن يشاء پس الله بخنه کوي هغه چاته چې د الله خوښ شي ويعذب من يشاء او عذاب ورکي الله هغه چاته چې د الله خوښ شي والله على كل شيء قدير الله په هر چیز باندې قادر دی دا آیات مبارک دا الفاظ عموم نه معلومیږي چې په دې کې تمام اعتقادات عبادات معاملات شامل دي الله دا تمام مخلوق دا تمام عملونو حساب کتاب کوي اوس دغه عمل چې کومې پخوا کړی دی د هغې به حساب کوي او کم چې لا کړی نه دی او په زړه کې اراده ده د هغې به هم الله حساب کوي کومه اراده چې ښکاره کړې ده د هغې به هم حساب وي او کومه اراده چې لا په زړه کې پټه ده او لا عمل یې پې نه دی کړی د دې ټولو به حساب کوي عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی وی پیغمبر علیہ السلام نے میں اوریدلی دی کہ مومن دا قیامت پرز خپل رب تب قریب کړي شي تر دې چې الله پاک د یو یو ګناه به درته ور یادوي او دنه به تپوس کوي پوهېږې چې دا ګناه دې کړې وه بنده به اقرار کوي او الله به ورته فرمایي په دنیا کې ما پتا پرده اچولې وه ستا ګناه مې خلکو ته ښکاره کړې نه وه او نن دې معاف کوم او تعالی عملنامه په خلاص د خو عملونو در کوم پرده پې واچوله او کافران او منافقان د دوی ګناهونه برسر عام د تمام مخلوق په مخ کې به بیانېږي یو حدیث کې دی چې الله د قیامت پر ورځ به فرمایي دا هغه ورځ ده چې په دې کې پټ څیزونه د هغې جایزه به اخیستې شي د زړونو پټ رازونه به کولاویږي زما کرامن کاتبین فرشتو ستاسو صرف هغه عملونه لیکلي دي
کم چې ظاهرو او ما ته هغه څیزونه ستاسو معلوم دي چې لا فرشتو ته هم اطلاع نه ده حاصله او نه هغوی ستاسو عملنامه کې لیکلي دي اوس درته هغه ټول څیزونه ښیم په هغې در سره حساب کوم او چې کم وغواړم بخم چې کم وغواړم په هغې به عذاب ورکوم بیا به الله مؤمنان معاف کی او کافرانو ته به الله پاک عذاب ورکی یو حدیث مبارک کی راغلی دی ان الله تجاوز عن امتی عما حدثت انفسها ما لم يتكلموا او يعملوا به الله زما امت معاف کړی دی په هغې خبرو کې چې زړه کې راغلی دي او لا په ژبه ویلي نه دي او عمل یې پرې نه دی کړی الله معاف کړي دي نو دې حدیث نه معلومیږي چې په زړه کې اراده راشي په هغې باندې عذاب نشته نو جواب دا دی چې دا حدیث د دنیا د احکامو متعلق دی لکه د یو سړي په زړه کې تیر شو چې ما فلانه طلاق کړه ژبه نه ده خوځولې معاف دې په دې طلاق نشته په زړه کې تیر شو چې فلانه دې طلاق ای نو دا په زړه کې تېرېدل چې ژبه پې خوځولې نه ده عملي کار یې نه دی کړی نو دا معاف دی او په آیات کې چې کومه خبر راغلی ده نو د هغې تعلق د آخرت د احکامو سره دی نو په آیات او په حدیث کې تعارض نشته په حدیث کې چې د زړه د پټو خبرو معاف کېدو ذکر راغلی دی د هغې نه مراد وسوسې دي غیر اختیاري خیالات دي چې د انسان په زړه کې بغیر د قصد او د ارادې نه راشي هغه معاف دي وسوسې او اسې خیالات که په زړه کې تېرېږي او نیت او اراده دې ورسره نشته بلکې په هغې باندې خفه کېږي نو په دې باندې د الله د طرف نه گرفت او پکړ نشته وی دا آیات مبارک چې راغی چې الله به د هر څه حساب کوي نو صحابه کرام ډېر غمجن شو فکرمند شو چې غیر اختیاري خیالات او وسوسې چې په دې باندې نیول کېږي نو موږ به څوک بچ شو نو پیغمبر علیه السلام ته چې د خپل زړه حال ووې خپل غم یې ښکاره کړ پیغمبر علیه السلام ورته تاسو ووایئ سمعنا و اطعنا موږ د الله حکم واورېده او تابعداري م کړې ده نو صحابه کرامو شوق سره وویل سمعنا و اطعنا بیا الله پاک بل آیات نازل کړ لا یکلف الله نفسا الا وسعها الله یو نفس مکلف کوي نه مگر په اندازې د طاقت د دې نفس چې څومره دې وس کېږي هغومره حکم به درته کوي چې د وس نه باري د هغې حکم الله نه کوي نو غیر اختیاري وسوسه او خیال په دې باندې گرفت نشته صحابه کرام مطمئن شو څه کارونه داسې دي چې د ظاهر بدن سره تعلق لري لکه منځ روژه حج زکات داسې نور معاملات او څه کارونه داسې دي چې د هغې د زړه سره تعلق لري باطن سره تعلق لري لکه ایمان او عقیده لرل د کفر یا د شرک خیال راتلل دا په زړه کې پټ راځي یا ښکلې اخلاق عاجزی صبر سخاوت دا نیک اخلاق دا په زړه کې وي اخلاق رذیله لکه تکبر حسد بغض د دنیا محبت حرص د دې تعلق د زړه سره دی نو په دې آیات کې هدایت ورکړی شوی دی چې د اعمال ظاهره حساب کتاب به د قیامت پر ورځ کېږي نو دقه شانتې د اعمال باطنه حساب کتاب به کېږي
نو په خطا باندې به گرفت وي او په نیکو اعمالو به ثوابونه وي. نو دا آیات په سورت بقره کې اخر کې راوړی شو. په دې کې ډېر لوی حکمتونه دي، ځکه چې سورت بقره د قرآن پاک داسې عظیم او لوی سورت دی چې په دې کې احکام الهیه ډېر زیات راغلي دي. اصول او فروع مسائل پکشتا، د معاش مسئلې پکې دي، د معاد پس د مرګ جمدون پکشتا، منذ روجا حج زکات قصاص جهاد طهارت طلاق عدت خلع حرمت شراب حرمت سود قرض لین دین جائز ناجائز ټول احکام پدې کې ذکر دي. نو د دې وجه نه دې صورت ته سنام القرآن ویلی شي. سنام القرآن قب او اوچته حصه قرآن. نو د زړه پټې خبرې غیر اختیاري چې د بنده اختیار کې نه وي، په هغې باندې مواخذه او گرفت نشته. نو بعد حلال او حرام چې په دې صورت بقره کې ذکر شو، چل ول ورسره مه کوه، حیله سازي مه کوه، په حیلو یې ځان ته راواکوه ما، که په زړه کې د خیال راغلی وي نو ګورې الله پې خبردار دی. پټ رازونه الله ته معلوم دی، حساب کتاب به در سره وکړي. لله ما فی السماوات و ما فی الارض، خاص الله پاک لره دی ما هغه څه فی السماوات چې اسمانونو کې دي، و ما فی الارض او هغه څه چې په ځمکو کې دي. و ان تبدوا ما فی انفسکم، که چېرې تاسو ښکاره کوئ هغه څه چې ستاسو په زړونو کې دي، او تخفوه یې پټوئ تاسو، یحاسبکم به الله، الله به په هغې باندې تاسو سره حساب کتاب وکړي. فیغفر لمن یشاء، پس الله بخنه کوي هغه چاته چې د الله خوښه شي، ویعذب من یشاء، او عذاب ورکوي هغه چاته چې د الله خوښه شي. والله على كل شيء قدير، الله پاک په هر چیز باندې قادر دی. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون، ایمان راوړی دی پیغمبر علیہ السلام بما په هغه څه باندې انزل الیه چې دی پیغمبر علیہ السلام ته نازل شوي دي، من ربه د ده د رب د طرفنا، والمؤمنون او مؤمنان هم په ایمان راوړی دی. د سورت بقره آخري 2 آیاتونه ډېر لوی فضائل لري. پیغمبر علیہ السلام فرمایي کم بنده چې دا آخري 2 آیاتونه اولستل نو دا د ده دپاره کافي دي. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ اللہ دا 2 آیاتونه د جنت د خزانونا نازل کړي دي. د تمام مخلوق د پیدایش نه 2000 کاله مخکې الله په خپله باندې لیکلي دي، او څوک چې ماسخوتن مانځه نه پس دا 2 آیاتونه اولولي، وی دا د قیام اللیل یعنی د تهجد قائم مقام دی. ماسخوتن دا 2 آیات اوایا، دا سی دی لکه چې ته ټوله شپه بیدار وی او تهجد منځ دې کو. پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې الله پاک سورت بقره په دې 2 آیاتونو باندې ختمه کړې ده، او دا آیاتونه ما ته د خاص خزانې نه راکړي دي، د عرش د لاندې خزانه هغې نه. نو خاص طور باندې دا آیاتونه زده کې خپلو بیبیانو ته خپلو بچو ته وښیئ. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دی وی زمن خیال لے
چې هر یو بنده چې څه ناڅه عقل پکې وي د سورت بقرې د دې 2 آیاتونو لوستلو نه بغیر به هغه نه اوده کېږي. د 2 آیاتونو کې معنوي خصوصیات ډېر دي، خو یو خصوصیت یې دا دی چې په سورت بقره کې اکثر احکام شرعیه اجمالا یا تفصیلا ذکر شوي دي، نو یا عقیدی دي یا عبادات دي یا معاملات دي یا اخلاق دي یا معاشرت دي. نو مؤمنان چې طاعت او تابعداري د دوی خوی دی، هغوی چې دا احکام اورېدلي نو لبیک یې پې ویلي دي او حکم منلو ته تیار شوي دي. دویم آیات کې د یو شبهې جواب دی چې د صحابه کرامو په زړه کې د مخکې آیات اورېدو سره پیدا شوی چې ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله. نو الله خپل فضل کرم په دې کې بیان کړی دی چې که پټ وي که ښکاري حساب کتاب به کېږي، خو غیر اختیاري څیزونه هغه درته معاف دي. د پیغمبر علیه السلام ته پته وه چې غیر اختیاري څیزونه هغه معاف دي، خو چې صحابو خپل فکر بیان که نو پیغمبر علیه السلام د ځانه جواب ونه که او د وحی انتظار یې وکړه. نو آیاتونه رالل چې ستاسو دا سمعنا او اطعنا دا د شاباس ویلو قابل دي چې تابعداري م ښکاره کړله او نور غیر اختیاري خیالاتو باندې گرفت او پکړ نشته. د صحابه کرامو د پیغمبر علیه السلام حکم منلی سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر ویلی دي. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون. ایمان روڑے دے پیغمبر علیہ السلام بما انزل الیہ پا اغس باندی چی وطا نازل شوی دی من ربه دا رب دا طرفنا والمؤمنون او مومنانم ایمان روڑے دے ایمان لری پیغمبر علیہ السلام پا اغس چیزونو باندی چی دا اللہ دا طرفنا وطا نازل شوی دی. پدې دې کې د پیغمبر علیه السلام مدح او صفت الله پاک بیان کړی دی او نوم یې نه دی اخیستی، د نوم مبارک په ځای باندې لفظ د رسول ویلی دی. په دې کې عظمت شان د پیغمبر علیه السلام ته اشاره ده. آمن الرسولو پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی دی بما انزل الیه من ربه فهر اغس باندې چې پیغمبر علیہ السلام ته د خپل رب د طرف نه نازل شوي دي. ورپسې فرمای والمؤمنون او مؤمنانم ایمان راوړی دی. یعنی څنګه چې پیغمبر علیہ السلام باندې په خپل وحی ایمان راوړل او عقیده لرل لازم دي، دقه شانت عام و مؤمنانو باندې هم دا عقیده لرل لازمي دي چې پیغمبر علیہ السلام ته کوم حکمونه راغلي دي دا حق دي. و طرز بیان په دې دی کې جدا اختیار کړی شو. اول په پوره جمله کې د پیغمبر علیہ السلام د ایمان ذکر وشو، آمن الرسول بما انزل الیه من ربه، مستقل جمله یوازې د پیغمبر علیہ السلام د پاره راوړی شوله. او د دې نه وروسته بیا وایي والمؤمنون مؤمنانم ایمان راوړی دی. په دې کې اشاره دې ته ده چې نفس ایمان دې کې پیغمبر علیہ السلام او ټول مؤمنان شریک دي، خو درجې د ایمان کې ډېر لوی فرق دی. نو د پیغمبر علیہ السلام درجه د ایمان بې انتها اوچته ده. د پیغمبر علیہ السلام علم مشاهده
او پخپل اوریدل پاغي ایمان دی لکه چې پیغمبر علیہ السلام دا ارس پخپل سترګو اولیدل او د مسلمانانو علم ایمان بالغیب دی د پیغمبر علیہ السلام په وینا یقین کړی دی نو د پیغمبر علیہ السلام د ایمان درجه ته هیڅ کم نشي رسیدلی او د ایمان درجه د مؤمنانو لپاره بیا مختلفه ده د صحابه کرامو چې کومه درجه ده هغه زمونږ نه ده نو ځکه پیغمبر علیہ السلام جدا ذکر که مؤمنان یې ځان له ذکر کوي کل آمن بالله وملائکته وکتبه ورسله ټولو ایمان راوړی کل آمن بالله ټولو ایمان راوړی په الله پاک باندې الله موجود دی الله یو دی الله د ښکلي ښکلي صفتونو مالک دی ټولو ایمان راوړی دی په وجود د الله په یووالي د الله په تمامو صفاتو د الله وملائکته او ټولو ایمان راوړی دی په وجود د فرشتو باندې چې فرشتے نورانی مخلوق دی او موجود دی د الله د حکم تابعدار دی لا یعصون الله ما امرهم فرشتے نافرمانی نه کوي لږ ساعت هم د سترګو رب عمره ساعت هم نافرمانی نه کوي وکتبه ټولو ایمان راوړی دی په کتابونو د الله پاک باندې 104 کتابونه الله نازل کړي دي سل صحیفې دي واړه واړه کتابونه دي او څلور غټ کتابونه دي دغه سل صحیفې د هغې شمار داسې دی چې 10 صحیفې آدم علیہ السلام ته ورکړي شوي دي او 50 شیس علیہ السلام ته او 13 ادریس علیہ السلام ته ورکړي شوي دي او 10 ابراهیم علیہ السلام ته دا سل شولي او څلور کتابونه تورات د موسی علیہ السلام شو او انجیل د عیسی علیہ السلام او زبور د داود علیہ السلام او قرآن د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دا 104 کتابونه الله نازل کړي دي کل آمن بالله وملائکته وکتبه ورسله او پر رسولانو د الله باندې هم کل آمنا ټولو ایمان راوړی دی پیغمبران 1,40,000 کم زیات 1,24,000 پیغمبران دا ټول د الله پاک د طرف نه راغلي دي په دې اجمالا زمونږ ایمان دی نومې راته نه دی معلوم د ټولو علاقې راته نه دي معلومې خو بس چې څونه پیغمبران الله را لیږلي دي دا په حق پیغمبرانو د الله نیکان بزرگان بندیانو د مخلوق د هدایت دپاره الله را لیږلي دې کې رسولان 313 دي او دا باقی ټول نبیان دي او د رسول او د نبی په منځ کې فرق دا دی چې رسول هغه مذکر انسان دی سړی دی ښځې پیغمبرانی نه دي رسول هغه سړی دی چې د مخلوق د هدایت دپاره الله را لیږلی دی او ورسره مستقل آسمانی کتاب بوي نو دا رسول دی او نبی عام دی دا هغه انسان دی چې د مخلوق د هدایت دپاره الله را لیږلی دی خو ضروري نه ده چې د سره به آسمانی کتاب وي که وي هم او که نه وي هم موسی علیہ السلام رسول هم دی او نبی هم دی د مخلوق هدایت دپاره الله را لیږلی دی او کتاب تورات ورسره دی نو په کتاب باندې رسول شو نبی هم دی او هارون علیہ السلام نبی دی خو رسول نه دی ځکه د رور په کتاب باندې عمل کوي په تورات باندې او دیم د مخلوق هدایت دپاره الله را لیږلی دی نو رسولان خاص دی او نبیان عام دی نو 313 رسولان دی
باقی ټول نبیان دي. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، ټولو ایمان راوړی دی په الله پاک باندې او په فرشتو باندې او په کتابونو د الله او په رسولانو د الله. لا نفرق بین احد من رسله، موږ هیڅ فرق نه کوو په مابین د یو کس د رسولانو کې. داسې نه وایو چې خپل پیغمبر منو بل نه منو، لکه یهود وی خپل پیغمبر موسی علیہ السلام منو نو محمد رسول الله نه منو صلی الله علیه وسلم. عیسایان وی عیسی علیہ السلام پیغمبر منو خو محمد رسول الله پیغمبر نه منو صلی الله علیه وسلم. نو موږ داسې د یهود او نصارا په شانته نه چې یو پیغمبر منو بل نه منو، موږ ټول منو برحق دي. وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير. اوس دې کې د صحابه کرامو تعریف الله پاک کوي، مدح بیانوي چې د پیغمبر علیه السلام خبره اومنله او سمعنا واطعنا ویلي دي. وقالوا صحابه کرام ویل سمعنا من د الله حکم واورید واطعنا او من تابعداري کړې د منلیم نه. غفرانک من درنه بخنه غواړو ربنا ای زمنګ رب که زمنګ نه کوتاهي شوي دا غیراته بخنه وکې. و الیک المصیر او ستا طرف ته زمنګ در تګ دی. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، اللہ نہ مکلف کئی تکلیف نہ ور اچھی پہ بندہ باندھے پہ یو نفس باندھے الا وسعها مگر پاندازے دا طاقت دا دے نفس کہ دا چا سمر وسی نہ اقمر عبادت پہ لازمی دا وسن زیادتی پہ نہ لازمی. لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت، دا دے نفس دا گٹے و دا فیدے دا پارا بھئی ما اغس کسبت چکم نیک اعمال کری دی. وعلیها او پا دے نفس باندے با وبال وی بوجھ بوی پا دا باندے مکتسبت چکم کسب دا گناہ کری دی. ربنا لا تؤاخذنا اے زمنگ ربا لا تؤاخذنا منگ منیسا ان نسینا کچر زمنگنا ایر شویوی او اخطئنا یا زمنگنا خطا شویوی پا ایر او پا خطا باندیم گرفت مکوا. ربنا اے زمنگ ربا ولا تحمل علینا اسرا مبارکے پا منگ باندے اسرا دران بوجنا کما حملته علی الذین من قبلنا لکا سرنگی چتاب بار کریو علی الذین پا اغی خلق باندے من قبلنا چی زمنگ نمک کے تیر شوی دی. لکا بنی اسرائیل توبہ با قبل دا پسو ویزان مڑ کے نالے بم توبہ قبلی گی. فاقتلوا انفسکم زانونا قتل کے ذالکم خیر لکم داستاسو دا پارا غورا فتوبوا الى بارکم پل خالق تا توبہ باسے نو توبہ سو فاقتلوا انفسکم. نو منگ مسلمانانو سر خدای دمر احسان کرے دے جزان وجنما خوزان پا دیزرہ کی ملامت ہوگانا چی بس نیم پوشوی بندے ما عجزے ما نیم پوشوی ما فیرا توکا. نو پکی دا قتل حکم نشتا. دا پخوانو قومونو چی جامع با پلیتی شوی نو پا وینزلو با نپاکے رے وی پا قینچے تے دقا ایسا کٹ کنا نور جامع با دے پاکشی او زمان چی جامع پلیتی شو نو پا بویو وینزو پاکشوی. ربنا ولا تحمل علینا اسرن اے زمان رب مبارکے پا منگ بانے اسرن با بوجنا کما حملته علی الذین من قبلنا لکا دا بوجنا دی ور بارکلو پاگی خلقو باندے من قبلنا چی زمان نمخ کی تیر شویو. پخوانو قومونو چی دا شپے پٹا گناہ باو کنسار بے پا دروازہ لیکلے وا کہ من گناہو کنو خودیم شرمی نا چاہتا چی من ال نوائی نو خودیم نشرمی چاہتا ال نوائی
الله ښکاره کول نه کوي. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، اے زمنګ ربا ولا تحملنا پمنګ باندې ما لازم وا ما اغا احکام لا طاقة لنا به چې دا غي د کول زمن طاقت نوي. واعف عنا منگت معافیو کے، واغفر لنا منگت بخنو کے، وارحمنا پمنگ بان رحمو کے، انت مولانا تزمنگ ربے تزمنگ کار سادے، فانصرنا پس زمنگ سر امدادو کے، علی القوم الكافرین دا کافر قومنو پا مقابلہ کے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.